قال خادم نن سبا د سکړه والله پیرانم د ته ګوري ګلونه کنه راولې زر، څالو کسان ګلونه ولې چار میرا ګلونه درته وایم چې راولې. پانیشمنت با کیا ګور د سینو چې به ز پاتې ده نه شم او زو چته ده نه شم او کې نه ستنه شم. وعلیکم دماغ سلام. پانیشمنت به درته کوم. مخ دې نه تورو ما مخ سالم تا مخ د غته جوړ دی د خدای نیک بخت مینی تا ته مخ ما ګلونه باندې راولې څنګه کنه؟ څوک تورې ګلونه نه راولې کنه نو؟ 600 کسان است یاد الله بندگانو سکرین لوګه کا یار. وعلیکم سلام ټولو ته سلام نظر کا ډبل کې پلی کا نن داري دا دي خلکو باندې څه چل دي؟ څوک ګل نه راولي؟ څوک ګل نه راولي؟ زما شکل کتل د پاره دلته ناست دي. اخې نن خو ته کې غوسه نشته فول مینا خورا کړی دل کنن عمرې نه رااله لکه صحیح شولي. هی اوفو غر غرق شوی ځان ما دومره ما جوړه د نظره بشي خپې ستام کار پرې دی بیا به دواړه دی خبو ناستی یا لکه ډبل کې درې زره پلی کای څه شوای آی بس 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 یا مرحبا یا سلام تله کنن ما بالا لیول لیول خېجه د سیمه معلومیږي शाह हुसैन आईडी थी सला प्राइवेट क्ला मैं रे गमाड़ा सच दरसाय मा का कलर आसे ना उसमें पदे जा प्रूती जाका ना या उदो मिनी या इला भीख रात हुआ या नन नन गोरा जड़ेर सूरिया से है माजवाने खराब दी नन खुजो ठीक ठाक हिम का ना तो खुदा ने एक बात इतरे उराजी चुटी में कड़े दसी हम अच्छे दसी चाजे के हम लगा दमार सभा पर डिप्टी लाउजम हुआ है छुट्टियां मिनी दे का क्रम छुटे ने में लग दे मिनी का क्रम बने को वाला ता सबर ता मिना शुरू को समा खुद से जड़न दे यार चाहते और वाला खुशी सो की केंच मरा न शीतल तरा बने बे में लाइफ न लाइफ रे बने बन कड़े स्कूट वी लाइफ बन के माल खा जजा दा मा समीना मीना द दे नष्टा मड़ा दो रोज मीना द दे बल रोज रात खबर ही कोई ابل اور زرا نه است لاړه په زه پر خودم را ته ویل ول ستانیټ کار نه کوي قسم دې دلته ما ته ټول عمر ګرو ول او کې دې نیټ دې دغه په دا ټان کې کار تا من نه ریا نه جن دې اوس یا باد اوس یار بیگ بیگ بڑی بڑی بیگ ریسپیکټ ټول ډبل ټیپ کوي الا کو تم کسان نه ته تاسو سکرین نه ټاکيږي یار لایف شیر کوي ډبل ټیپ کوي د دلنن جوړن دوه مزه دا څنګه गड़े वड़े रिखा दगा कई नाना दारी गोता मत चाटा नो माँ पूरे खान दे पखपला गोती चाटी दवड़ो पशांति अबे मत अबरा अबरा हाँ सी चीज़ उस मायन शाम का ना मायन प्रेडा उस तो जमा कोरवादा नहीं शिका ना खूब की वाला वाला और जो खूब की रागले भी मिराता ही वाला मस्त मस्त ور لړو نه درا په سره خسته مال زدا غسه جوړه غم واده می مو کوم دو ور لړو نی په لاس پوش یان ما درکم ها پنیشمنت وکا وایا پاتہ و گر زرا و گر زد سچ ما ته د جامې کارا شي چې او دا خود اختر جوړه دا څه پنیشمنت نو کو ہے دوسې پنیشمنت نک خزا مشکا مشکل نشته ټول مختور کا مکمل چې سره پکې سپین زنه ایزا خزا مشکل نشته دی پوزو کې دی شوټی پیپر ورکا دوانو کې بس درې پنیشمنت دی وې دی کنه او زما مرضی چې زه کم پنیشمنت کوم ها وا نو خزا مې کومه چې ته خوشاله نا نا دا پنیشمنت بزکو نو ډیر قسمونه زړګه آ دومره خټه پزان را ته پلی قسم ده تور کیمپ نه کاری ته دنیا خټه پزان لکه قسم زوړ زوړ گاډه رنگ لا ودره او ټول پوټین پوټینې کې چې کم ځای لا ډاز ورکا غړا پوټین تیرا دا کی دومره ځان مور پوټین راخ کلی دي هغه مونه تور کې والله که دسی مو چې مانه دا لا پیو پرزان علاوه کې نه ما سره ماسک نشته کنه دا ګورې ټول ګوتې پوره الله بندگانو
دغوتي پورې باندې لاګیل تا دې دومره خاطه په ځان راته پلی په ایمان چې ټول پتا نه تا وتا ناس تا یو دا بل می چې ګټه پنیشمنت راک مخ وینځم درته یار کچا میک اپ خازا مشکل نشته کچا کڅو کو چې ما میک اپ نه دا کړه کنه زه اوس دا ټیک ټاک ډیلیټ کوم دومره خاطه دې ولته ما ریل کې نه لیدلې ابل اورز دې فلټر لره کو دومره تکا تور وی چی بکواس ما کا وکلا دی لیدلې ما اته زو کسان است ټول سکرین و ټکا وزړګا گیفټر پتا ما کېګ بډیر نه ځکه چې هغه خور ټیم گیفټینګ نشي کولای کنه تاسو له پکار د چی فول سکرین و ټکا وای دا الله بندگانو چې پنیشمنت کا وای فول سکرین فول مله ګډا بنټه ماننه یو د گیفټر پتا ما کېګ مکانه چی گیفټینګ بو کی گیفټینګ کری دا هغه غریب بکلا گیفټینګ کوي نانا تاری چارشمن آقا نن نن دی زوران دوم نن دی پریدم نه نن دی پریدم نه زو که کار میده تا کیگی تا بلا و رازی ما نه چلا لایب کارت کتا تا زو که دو کارم کریلا دا تا کارم اسی کوتک تا تا کارم چی تا ما نه لایب کارت کو والتا دوو کسانو که تا تول شپیتا کسان کین است حال تا کین است لیو دل تا دی ما نه لایب کارت کو زو دی دسی پری خودم بیا وی لایب نرازی ها؟ خاصا صحیح ده آی ام سو سوری را تا ہوا ہے بس پری پری دم دی ماپ کوم خاصا سوری مو آئے آگائی پی ماتی کا نا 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 زڑگا آگائی پی چھتو دی بزان سا ظالم دا بس سار را پاچی دلی ما خام پوری با دی زان لا میک اپ کڑی اختب ایسا ہم کڑی پا دی آگائی ماتی کا قسم در تخرم دو رازی با بیادا دی اختو تا ناستی سکرین وټا کوي ټول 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 چې څومره کسان ناشته ستای لایف شیر کوي سکرین وټا کوي زه میک اپ نه کوم څو کو چې ته میک اپ نه کې ها زه خا دا بز کوم دا میک اپونه بز کوم دا ډابي چې د دې ځنه د سعودي عرب نه د خلک په دې بلټینو کې ضروري دا به مالا ضروري کنه چار یو خزل د کومره پیټه خسته بلټینو کې فلټر می لګولی اے اللہ تاسو اسې نه مېسته شکل سوال کوي کنه زما په ځو په دې خپل ډیر باد لګم مې شکل سوالونه کوي اته که سان ګلونه ولې زړګو الله دې سا ډیر خوکا بس مرګرو سوال کوم زما خپل ولدا چیلنج دې ز سوال کوم ز سوال ته ناستم ټول خپل ولدا چې کم سړی د مان سوځي اغه لازم ما چیلنج دې ز سوال کوم سوال ته تم کینې ز ها زګی دې باندې نه تاسو په خپل کې دا میر غضب در کی دا جانباز بوستر لگو ڈبل دے زڑ کو ڈبل کی پلے کے صرف دا غزر گفٹنگ پک او کے ڈائریکٹ تے 2000 جوڑی گی یار زر خواس نم پک غ شوے دے ڈبل ڈبل لاڑ امیرات شو دنا ای شیخر کو ماننا سنگے انمول انمول والا دا زے دیرا نہیں استلے قسم دے دا زے دی استلے پیمان بیخی دی رانه استله بار دی رانه استله زان تا دی دی سی خیره دی سب از چکو مزده دن نکی گی نه ها؟ دل تو کنه وقتی نه داری جار خلمو اگر کشی اوز با طول خلی پین پا خلی دن نکی دا غبا استا بشوندی دی ساده شی ما خرابه گی سلام علیکم سلام الک دان مول د سټول پالو کی خان دم خدای د خکا ما ته به میرا ولی درو به ولم درګه مانا نستا من شرم ک شرم ته په ما دم را خوشاله کی بیو کاتی والے سو چ پنشمنٹ ہے تو بندے کو واو کیا بیات ہے امیزنگ تا کم ای وادا دا غدا سوانا
سوانا را تاسو خوډي روډو زی شو زبده سی وکم زبده سی وکم نه شکیله ده بای د سار الحمد لله کلا کلا څوک نه خو کلا کلا اوسه برو راشي به کلر پدې ز پروتي اے سو په خدای بند راشي دلتم رای والا ټول ټیک ټاک لا دې چیلنج مړ تور کا کلر د ته پدې ز کم نه جوړا مې چاو دې شل زر روپو جوړا چ گپ کو نه دې دی خلکو ته لګه وخه مو سوک براشي سوک براشي गोरी का नो यो अकेले की मैं शुक्र दे चपलाई ना बस मैं दस जोड़ा चावली है गोरे द्री मिजान लकड़ी वही वा में पशल शल सर रुपए पाकिस्तान है यकसते वो सुवा जाए वो सुवा जाए गरी कलेक्ट तो तपके तावर आताव शम जंगुलो तो तपकी हुआ नए जोड़ा था पुल नए में अच्छा वाले आई पुर्तगाल पके सर अब जोड़ दे वाया वाया चीज़ है वे पनिशमेंट है खासा मुश्किल ना था दस चालो का मात चापाई वाला कार्टून शांति तुगदान नहीं जोड़ा निकल पनिशमेंट पर जत कई आलका ब्रो आप पनिशमेंट पर जत कई जेपी नको आप पनिशमेंट कई प्ले कहो मैं والله د سکارې تقریبا والله زما سم ازمان یا کاری نوې ویډیو ته مې اورور استلې اسې منګ غر کی کار پورا واه کار ما ورې کار کار آی اڅو چې آی खराबेगी और बच्चा स्क्रीन उठक हो या लगा टूल सर का साले से टूल स्क्रीन उठक हो दाला बंद कान कम दख पाखुदी ने कह रही से जाड़म ये लगा पनिशमेंट कई जड़गाजी पिन को मा वही जो पनिशमेंट को आ वही मा बंदी तो चुख खनर रड़ाई बेगाब तो चंगा के मा खाम खजा की ना बस थे वालेकुम सलाम एले कटोर स्क्रीन पर टका हुई शकीला नो मेक اغان نک اغا وای زړګه غم دغه خبره کوي چې زه کوم اخو د سینه وای اغا احسان احسان د کنه احسان د نه مانی رخصی ویډیو یې چکړه ما ته چپاتا دا دغه په پروفایل کې دا څلور کسان ګولو نو ولې زړګه ځان لا مملا خو کړه یار ټریپل دې ټریپل دې بس یو خراب غواړي بس مرګرو چې یو بل ته ولې جوړ ته یو بل دې صبر وکړه مزه ना नो ऐसा तो कम नष्ट पनिशमेंट बु क्या
زه یې ولا مشاب گزاره ورکړه پړ مخې گزاره وا فوش وی ته گزار ورکې یو ډاکړ هې د ټوپک یو ډاس پیو کا مورکوټ ہے شاید اس پنشمنٹ والا نا ورکو سا ورکوٹ ہے ڈاس پیو کا یلا کتری پل دے دالا بندہ کالو ٹرپل کے پلے کئی چھے شوائی ای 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 داو سکو رہی ہم نشتا یار پا ٹرپل کے چوک نا پلے کئی یار ہاں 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 ٹرپل ٹرپل ہم لاڑے باجا کو زڑکو سر ابزر گپٹنگ نا پینزو سوا گپٹنگ گواڑی یاو مڑنی گاندے اکھا گواڑی پکی وی ولے